د کار په کالو کې یا ګیرج دکانې وي، په ګیرج کې دی کار کوي، کالی په ډیزلو وي یا په ګریسو وي، یا د رنګ کاروبار کوي، کپڑے په رنگ وي، یا د خټو کاروبار کوي، گل کوي، کپڑے په خټو وي، نو په دې سره لمونځ کول په دې کپڑو کې لمونځ مکرو ده، مکرو تنزیهی ده. ولی ځکه چې په داسې کپڑو سره ته یو معزز سړی سره ملاقات باندې شرمیږي، په داسې کپڑو سره چې هغه په خټو وي یا په ګریسو وي یا په رنگ وي یا بدبوداره وي، نو ته یو مجلس ته نه ورځې. ولی ځکه ته په شرمیږي، که ور هم سی خپل ځان دی سپک درته معلومیږي. نو دا لمونځ داسې ده لکه د الله جل جلاله سره چې ته خبرې کوې، نو ته په یو داسې عام سړی سره چې هغه د الله بندګان دي، تو هغو سره ملاقات زړه نه غواړي چې په داسې کپڑو سره ملاقات وکړي چې هغه په ګرسو وي یا په رنگ وي یا بدبوداره وي یا په خټو وي. ولې په شرمیږي؟ ځان سپک درته معلومیږي. نو په دې کپڑو سره ته څنګه د الله جل جلاله سره ملاقات کوي او د الله جل جلاله سره خبرې کوي؟ نو په داسې کالو سره لمونځ مکروه تنزیهی ده. بیا داسې کار دي کوي هغه دکان والا چې ګیرج والا وي یا د رنګ والا وي یا د خټو والا وي، نو یوه جوړه دې په دې دکان کې راوزړي سپا جوړه، چې کله د لمانځه وخت رالی نو بیا دې دی راولاړ شي، هغه سپا جوړه دې واغونځي، لمونځ دې وکړي، بیا دې واپس هغه جوړه وکاږي، بیا دې هغه د رنګ یا د ګرسو یا د خټو هغه کپړې دې واغونځي. در المختار حشا ابن عابدین رد المحتار صفحه نمبر